بسم الله الرحمن الرحيم. الكورة الرا سيريز دريم درس تخرا غلاس زمان عبد الزاير دا بدي درس كي د تیر درس په دامه تیر درس کې مونږ تاسو اورډر ان الائنمنت ویلې چې کله کا بعضی شکلونه ولرو او غواړو چې مختو شاته کو نو اورډر نه استفاده کو او که چیرې ترتیب برابرونه الائنمنت نه استفاده کو لاغه نو وروسته مونږ تاسو چې په ګورل کې ډیر زیات استفاده کوو د ډیزاین په بخش کې ګروپ ډیر زیات استفاده کیږي. مثلا کچیر مونږ ډیر شکلونه ولرو یا بعضی شکلونه ولرو او شکلونه ډیر سره نږدې وي رنگونه به ورکو چې لږ واضح کار شي. مثلا دا شکلونه دي. کله چې زه غواړم چې دا شکلونه یو ځای نه بل ځای ته انتقال کړم یا غټ کړم یا واړه کړم هر تغیر چې راولم نو زه مجبور یم چې هر یو کې جدا جدا تغیر راولم. مثلا که زه درې واړه یو ځای نه بل ځای ته انتقالوم نو زه مجبور یم چې دوی درې واړه سلیکټ کړم بیا بل ځای ته یوسم. بل وخت چې مې بیا په کاري کې بیا به زه سلیکټ کړم. نو آسانه لارې دا ده چې باید سلیکټ یې کړو او ګروپ یې کړو. سلیکټ په آبجیکټ مینیو کې ګروپ. کله چې ګروپ شي دا ټول شکلونه لکه یو غوندې شکل کېږي. بیا هر وخت ضرورت نه چې داسې سلیکټ کړو. صرف کلیک ورباندې کوو دوی به سلیکټ کېږي. بیا که غټه وو ټول به یو ځای غټېږي. که وړکې کوو ټول به یو ځای وړکې کېږي. هر تغیر چې راولو په ټول به یو ځای راځي. کم بیرته بیا جدا کول نو بیا په آبجیکټ مینیو کې به ان ګروپ کلیک کوو تر څو دوی جدا شي. د ګروپ شارټ کټ کنټرول جی ده او د ان ګروپ کنټرول یو ده چې مونږ بیا همیشه له شارټ کټ نه استفاده کوو. فقط شکلونه به سلیکټ کوو کنټرول جی به پرېس کوو دوی به ګروپ کېږي. او کله چې بیا بیرته جدا کوو ان ګروپ کنټرول یو به کلیک کوو. کله که زه دوی ګروپ کړم مثلا که زه چیرته دا شکلونه ګروپ کړم کنټرول جی نو اوس دوی یو مرحله ګروپ شول. که چیرته زه نور شکلونه هم تر څنګ ورسره ولرم مثلا یو دوه درې شکلونه نور هم دي زه غواړم چې دا شکلونه هم دو سره یو ځای شي. مثلا دا اشکال زه غواړم چې دو سره یو ځای شي نو دا درې مخکې ګروپ شوي وو دا دوه هم اوس ورسره ګروپ وم. که چیرته زه دوی سلیکټ کړم ګروپ یې کړم نو دوی وګورئ دوه مرحلې ګروپ شوه. اوله مرحله دا درې ګروپ شوي وو او دوهمه مرحله کې دوی ورسره ګروپ شوه. نو که چیرته زه دوی ان ګروپ کوم په ان ګروپ کې صرف مرحله پر مرحله ان ګروپ کیږي. یعنی که زه ان ګروپ کلیکم صرف په دا دوه درې جدا شي دوی درې به بیا هم هماغسې ګروپ وي. خو که چیرته زه ان ګروپ آل کلیک کړم نو بیا که هر څو مرحلې دوی په خپل منځ کې ګروپ شوي وي ټول به په یو واري ان ګروپ کیږي. بعضې وختونه مونږ شکلونه څو څو واري ګروپوو نو بیا دې لپاره چې ټول په یو واري جدا کړو نو بیا مجبور یې چې ان ګروپ آل کلیک کړو تر څو دوی ټول سره جدا شي. مثلا که زه یو شکل جوړوم دا یو شکل ده. که چیرته زه په دې دویم کلیک وکړم یا یو ځای نه بل ځای ته انتقالوم مثلا که داسې شکل زه داسې د یو ځای نه بل ځای ته انتقالوم اما کلیک همداسې نیولی وي او رایټ کلیک وکړم لفټ کلیک مې نیولی وي د انتقال لپاره رایټ کلیک وکړم نو بیا دا شکلونه دوه دانې کیږي. بیا که همدا عمل تکراروم کنټرول آر کنټرول آر ریپیټ دا عمل هر عمل چې وي هماغه تکراروي. مثلا که زه دا شکل غټ کړم که چیرې کنټرول آر پرېس کړم په کومه اندازه چې غټ شوی وو هماغه عمل بیا تکرارېږي. که یو ورډ کم هم همداسې که کنټرول آر پرېسوم عمل تکرارېږي. او که چیرته مثلا زه دا شکل غټوم مثلا دې خواته یې غټ کړم ما دا کلیک همداسې نیولی وي او رایټ کلیک ووهم نو بیا شکل دوه دانې کیږي. هغه اوریجنل هماسې پاتې کیږي دا دویم شکل پاتې کیږي. که چیرته زه په دې دویم کلیک وکړم او داسې لږ تاو کړم کلیک مې نیولی وي رایټ کلیک وکړم دوه دانې کیږي. که چیرته کنټرول آر پرېسوم نو دا عمل به همداسې تکرارېږي تر څو ډېر شکلونه جوړ شي. که زه ګورم دا به ډېر زیات شکلونه وي. که چیرې زه دا یو ځای نه بل ځای ته انتقالوم زه مجبور یم چې داسې ټول سلیکټ کړم ځکه چې که یو وارې داسې کلیک پیکه شوم نو هغه یو شکل چې مونږ کلیک پی کوو هماغه سلیکټ کیږي. نو زه بیا مجبور یم چې ټول داسې په یو وارې کلیک کړم او کنټرول جی پرېس کړم تر څو دوی نه یو شکل جوړ شي. او بیا که یو ځای نه بل ځای ته موو کوم نو هر وار به ماته دې ضرورت نه وي چې دوی ټول داسې سلیکټ کړم. فقط کلیک بور بند کوم نو دوی به ټول په یو وارې سلیکټ کیږي. او که مې بیا جدا کول کنټرول یو به پرېسوم تر څو دوی بېرته سره جدا شي. له ګروپ ان ګروپ نه راوروسته مونږ تاسې په ټولز کې شیپ ټول ډېر زیات استفاده کوو. مونږ په اول درس کې پیک ټول ویل چې کله یو شکل سلیکټ کړو نو د پیک ټول په ذریعه باندې دا شکل کلیک کوم دا شکل کلیک کوم هر شکل چې کلیک کوم پیک ټول به اخلم هغه یو بار باندې کلیک کوم نو بیا به کولای شو چې غټو وړ به کوو هر تغیر پکې راولو. که کله مو غوښتل چې په شکل کې تغیر راولو نو په هغه وخت کې بیا شیپ ټول استفاده کوو. مثلا که زه یو شکل اخلم دا یو شکل ده که زه غواړم چې د کې تغیر راولم نو که چیرته زه پیک ټول اخلم پیک ټول په ذریعه باندې زه صرف دی موو کوای شم که دویم کلیک ورباندې کوم روټیټ کولای شم وړ غټ دغه تغیرات پکې راوستلی شم. که چیرته زه د شکل کې تغیرات راولم مثلا اوس د مستطیل شکل ده زه غواړم چې د مثلث شکل اختیار کړي د ده په شکل کې تغیر راولم نو هغه وخت به بیا زه شیپ ټول استفاده کوم. شیپ ټول به کلیک کوم شارټکټ F10 ده. نو کله چې زه شیپ ټول کلیک کړم نو ګورئ دلته به داسې څلور نقطې پیدا شي. زه کولای شم چې اوس په دوکې تغیر راولم خو بیا هم زه چې تغیر راولم صرف دومره تغیر راتلی شي زیات تغیر نه شي راتللی. مطلب داسې تغیر زه نه شم راوستلی چې دا داسې بره کش کړم یا دا داسې لاندې را کش کړم تر څو یا مثلث شکل یا یو بل نوی شکل اختیار کړي. دا ځکه چې کله چې مونږ چې اشکال جوړوو دا شکل مثلا دا مربع شکل ده دی د خپل مربع شکل ځان سره ساتي. که زه هر نوع
شیپ ټول هر نو تغیرات پکې راولم تر څو چې ما دای کنورټ کړ نه کړای دای به خپل خاصیت له لاسه نه ورکوي او صرف او صرف دومره تغیرات راولم اوس ګورې چې ما دای کنورټ کړ کنه زوز د په شکل کې هر نو تغیرات راوستل شي مثلا دی خاطر کم افاده کم هر نو تغیرات کې راوستل نو کله کومه غواړو چې په شکل کې ډیر زیات تغیر راشي یا شکل تغیر کو نو بیا به شیپ ټول کلیکو او بیا به ورسته کنورټ کړ کو د کنورټ کړ شارټ کټ کنټرول کیو دا نو بیا به موږ کولای شو چې د په شکل کې هر نو تغیرات راوړو نو کله کزه د شکلونو به ډیلیټ کوم صفه پاک شي کنټرول ای سلیکټ آل وکم ډیلیټ وکم بیرته به شکل بیا واخلو شیپ ټول وکلیکو اوس د دې لپاره چې په دې کې ځان او تغیر راولم کنټرول کیو وکم چې د خپل خاصیت له لاسه ورکړي نو چې کله زه کنټرول کیو کوم وګورې د کنجونو نقطې هم تغیر شوي دغه کنجو ته نوډ وایي دغه شکل چې دا خانې غوندې ده دغه شکل ته نوډ وایي نو په هر ځای کې چې نوډ وي هماغه ځای کې موږ شکل تغیرولی شو مثلا زه دا شکل دې خواته کم یا خواته کم مثلا دلته نوډ د زی تغیرولی شم خو دغه ځای کې که زه لاین کش کم ګوره دا ټول دواړه د لاین دسې کشیږي یا خواته خواته په شکل کې تغیر نه راځي شکل کې تغیر موږ له نوډ نه راوستای شو له دغه نوډ نه نو بیا دا نوډ موږ کم اضافه کولای شو دا بل دې سټینډرډ بار نه کوو ما مخکې ویلو چې موږ هر ټول انتخابو د آپشنز د مغه ټول راځي مثلا که زه پیک ټول کلیکم ورې دا د پیک ټول کیږي که زه شیپ ټول کلیکم نو دا د شیپ ټول کیږي نو چې زه شیپ ټول کلیکم وزو ګورې دلته اډ نوډ ډیلیټ نوډ دا ټول آپشن نه د نوډ راځي مثلا که زه دا نوډ غواړم چې بیخي ډیلیټ کړم نو کلیک وکم د دې ځای نه دا منفي به کلیکم تر څو دا نوډ بیخي ډیلیټ شي که چیرې کوم ځای کې نوډ ورچوم کلیک وکم د جمع علامه به کلیکم هلته به نوډ ورچول شي وګورې دلته نوډ ورچول شو په ډبل کلیک هم کیږي موږ تاسو ډبل کلیک نه استفاده کوو هر ځای چې غواړو نوډ اضافه کوم مثلا دلته نوډ اضافه کوم ډبل کلیک په وهم نوډ ګور اضافه شي مثلا دلته نوډ ور اضافه کوم ډبل کلیک په وهم نوډ ګور اضافه شي که کوم نوډ ډیلیټ هم په نوډ باندې ډبل کلیک وکړم نوډ باندې ډیلیټ شي نو هر وخت چې نوډ ور اضافه کوم په ډبل کلیک باندې که غواړم چې دا نوډ جدا شي مثلا دا شکل بخي دا سره جدا شي دا سره جدا شي نو نوډ باندې کلیک کوم دلته به جدا کو بریک کرف نو اوس کوو ګورې وینې دوه سرونه به کار شي یو دا چې یو بده یو لاین سروي بل بده بل لاین سروي کله کوم یو شکل جدا کو هغه شکل بیا رنگ نه اخلي اوس که زه د شکل ترنګ ورکوم شکل رنگ نه اخلي ځکه چې شکل خلاص ده کله چې یو شکل خلاص وي رنگ نه اخلي د دې لپاره چې بیرته وتړو نو بیا به موږ تاسو جوائن نوډ نه استفاده کوو یو طریقه دا ده چې دا نوډ راوخلم راسن په دې باندې کلیک خوشی کوم د خپل جوائن کیږي او بل لاره دا ده چې دوی دواړه دا نوډ د سلیکټ کو په دې شیپ ټول باندې او بیا دلته جوائن ټو نوډ کلیک کوو دا به دواړه سره رانیستي کی نو ښه ښه لاره دا ده چې موږ تاسو په ماوس خپل مثلا که چیرې جدا کو بل وخت کې یو ځای کو فقط دا نوډ راوخله په دې بل نوډ باندې خپل د جوائن شي بل کله چې زه لاین کشم نوډ نه دا لاین کشم ورته دا لاین ټول موو کیږي نو کله ما وختل چې یو ځای له ګول شي مثلا که زه دا لاین ګول راولم نو بیا نوډ نه ورچو فقط کلیک کوی او دلته کنورټ کر کلیک کو کنورټ کر چې کلیک کو نو څو ګرل ته بیا دوه هینډلونه هم پیدا شي او دا لاین به هم اوس ګول کولای شو که زه لاین کشم له نوډ نه موو کیږي نه لاین ګول کیږي مثلا کله اندې کشم که چیرته برک کشم مینه دا نو او دلته به وینې دلته ورسره هینډل بم پیدا شي چې اوس ګوره که زه مثلا د هینډل سره دا لږ لاندې را کشتم شکل به دې خواته راشي ما هغه خواته کم او شکل به کرف راځي دا هینډل به دا طرف جوړوي او دا هینډل به دا طرف جوړوي کم کله لاین سیده کوو فقط لاین به کلیک کوم او بیرته به دا کنورټ لاین کلیک کوم لاین به بیرته سیده کیږي مثلا که زه دا بیا کرف کوم کلیک وای کوم دلته به کنورټ کرف کلیک کوم اوس به زه دا ګول کولای شم مثلا که زه دا کنورټ کرف کوم اوس به دا هم ګول کولای شم خو اوس که دا شکل کلیک کوم دا د مین سیسا چې دا خوایم کرف دا خوایم کرف نو دې سره دوه هینډل راځي دا هینډل به دا طرف جوړېدو لپاره استفاده کیږي او دا هینډل د دې طرف د تغیرات راوستلو لپاره کله چې زه دا هینډل موو کوم په دې طرف کې تغیر نه راځي او چې دا هینډل موو کوم په هغه طرف کې تغیر نه راځي بیا د دې لپاره موږ دا درې آپشنونه لرو اوس فعلا نه چې دا کپس نوټ کلیک ده چې یو هینډل موو کوو مقابل طرف نه تغیر کیږي او که دا طرف موو کوو هغه طرف نه تغیر کیږي نو که چیرته زه دا دویم آپشن کلیک کوم سموت نوټ بیا که دا طرف موو کوم مقابل طرف هم خپل ورسره تغیریږي که دا طرف تغیر او هغه طرف هم خپل تغیریږي نو که بعضې وختونه موږ غوښتل چې مساوي تغیرات په دو طرفه کې راشي نو بیا به دایم کلیک کوو خو دې کې بیا هم که زه چیرته به یو طرف کې زیات تغیر راولم په بل طرف کې زیات تغیر نه راځي که چیرې دا دریم کلیک کوو اسمیتیکل نوټ بیا نو چې کله په دې کې څومره تغیر راولم په بل کې هم هماغومره تغیر راځي او که بیا دا اول آپشن کلیک کوم کارس نوټ بیا صرف هماغسې چې یو طرف تغیر په بل کې تغیر نه راځي او بل طرف کې تغیر په بل طرف کې به تغیر نه راځي نو دا شیپ ټول شو چې موږ تاسې د لوګو ډیزاین د هر نوع شکل د ډیزاین په برخه کې موږ له شیپ ټول نه استفاده کوو مثلا که زه وغواړم چې یو بزنس کارت ډیزاین کړم اول خو به نیو پیج کلیک کوم او دلته به سایز د بزنس کارت ورته وایم چې مثلا بزنس کارت څو ده فرض مثال زه انچ کلیک کوم ورته وایم چې ویټ دی 3.2 ده او هایټ یې مثلا
2.5 یا مونږ تاسو باید چار بزنس کارت جوړو که هغه په خط کش باندې اندازه کو ویډیو هایټ اندازه یې دلته ولیکو نو دقیق به راشي فعلا به زه همداسې تخمینی یو اندازه ورکړم اوکی به یې کړم فرض کړئ دا زمونږ یو بزنس کارت له دې ځای نه بیرته هر وخت که وغواړو صفحه بیرته تغیرولی شو چې سایز یې بیرته کم کړو مثلا زه دا 2.2 کوم اوس به دا مینه یو څه راکم شي کنټرول آی به پرېس کړم چې یو عکس را امپورټ کړم د هغه مواد چې مونږ په ایمیل کې درته سینډ کړي دغه یو بزنس کارت به زه فعلا دلته راولم او درته وبښیم چې وګورئ دا بزنس کارت چې جوړ شوی دا په شیپ ټول باندې جوړ شوی مثلا په دې کې که دې شکل ته ځیر شو که دې شکل ته ځیر شو نو دا ټول په شیپ ټول باندې جوړ شوی مثلا که زه یو شکل جوړوم اوس که زه دا شکل غواړم چې د دې صفحې په اندازه شي لکه مخکې چې ما درته ویلي وای صفحه چې زه کلیک کړم د صفحې اندازه وینې 2.3 او 2.2 ده نو دې ته به هم هماغه فاصله ورکړم هماغه اندازه ورکړم 3.3 او 2.2 تر څو دا د صفحې په اندازه شي د دې لپاره چې دا د صفحې په سینټر کې راشي مونږ تیر درس کې الاینمنټ ویلی وو سینټر ټو پیج بیک هم دا به د صفحې په منځ کې راشي 3.2 ده دا به هم 3.2 کړم او بیرته به یې سینټر کړم تر څو دی د صفحې په منځ کې راشي نو اوس که دې شکل ته ځیر شو فقط یو هغه به جوړ کړو مستطیل شکل له به جوړ کړو د دې لپاره چې په دې کې تغیرات راولو کنټرول کیو به یې کړو بیا به شیپ ټول واخلو دا یو نور به ترې ډیلیټ کړو دا طرف به یې لږ را دې خواته کړو دا به یې لږ را دې خواته کړو تر څو دا شکل ترې جوړ شي دا به لږ ور نږدې کړو نو اوس که ځیر شو وینې دا شکل ترې جوړ شو رنګ به فعلا زه دا رنګ ورکړم آوټلاین به یې ختم کړم که دا دویم شکل جوړوم هم همداسې یو کار کوم مثلا یو شکل بل ته بل جوړوم یا به ښایي چې دا داسې راکش کړم رایټ کلیک ووهم چې دوه دانې شي کله چې دا دوه دانې شو رنګ به یې ورته تغیر کړم اوس هم که په کوم رنګ باندې مونږ کلیک همداسې ونیسو نو بیا د هغه رنګ جدا باکس راځي چې مونږ په کوم رنګ چې انتخاب وو مثلا دا زرغون رنګ ده په دې کې ورته رنګونه یې ټول راځي چې لږ لایټ وي لږ ډارک وي زه به یو لایټ رنګ واخلم چې نو زده مخته ده او دا شاته ده زه غواړم چې دا شاته کړم شیفت پیج ډاون به پریس کړم چې دا شاته شي نو اوس به شیفت ټول واخلم په کې تغیر به راولم مثلا دا به دلته کړم او دا به دلته کړم دا به هم لږ را دې خواته کړم نو اوس که وګورو د دې شکل د دې بزنس کارت دا شکل همداسې جوړ شو دا بل طرف به هم همداسې جوړو خط شکل به اخلو دا شیپ ټول به واخلم که زه دی کنورټ کار نه کړم وینې په دې کې زه دومره تغیر راوستی شم نو زه به دی کنرول کیو کړم دا نوټ به یې ډیلیټ کړم نو اوس به دا لږ راکش کړم چې داسې لاندې شي دا به یې دې خواته لږ اوږد کړو یو رنګ به فعلا ورته ورکړم مثلا دا رنګ مې ورکړو آوټلاین به یې ختم کړم دا دویم شکل کې جوړوم بیا به دا دې خواته راکش کړم رایټ کلیک دوه دانې به یې کړم رنګ به ورته چینج کړم هر رنګ چې فعلا کوم کنټرول شیپ پیج ډاون به کلیک کړم چې شاته راشي نو اوس به دا هم همداسې په شیپ ټول باندې مثلا دا نوټ به یې لږ دې خواته کړم دا نوټ به یې دې خواته کړم او دا به یې لږ دې خواته کړم تر څو دا دویم شکل ترې جوړ شي او دریم شکل کې جوړوو هم به همداسې کار کوو مثلا دا به زه دې خواته کړم دا شکل او رایټ کلیک به وکړم تر څو درې دانې شي یا بل شکل ترې جوړ شي رنګ به ورکړم چې لږ مختلف ښکاره شي شیپ پیج ډاون شاته راشي شیپ ټول به کلیک کړم دا به هم همداسې په شیپ ټول باندې مثلا دا نوټ به یې دلته راولم دا نوټ به لږ دې خواته کړم او دا به هم دلته راولم که بیرته تغیر په دې بل شکل کې راولو دا به هم کلیک کوم نو بیا به په دې کې تغیر راولي که نه سلیکټ شي پیک ټول کلیک کوي په پیک ټول باندې مثلا دا شکل کلیک کړو دا خو به سلیکټ شي بیا به وروسته شیپ ټول واخلو او که دا بل شکل سلیکټ وو نو دا بل به کلیک کوم نو دا مینه دوستانو که چیرته مونږ تاسو غواړو چې په یو شکل کې هر نوع تغیر راولو نو بیا بل شیپ ټول نه استفاده کوو پر روان درس کې به په نور عملي کار باندې کار وکړو دې درس کې هم دومره وو زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ تر څو له نوې ویډیوګانو نه خبر شئ تر بلې ویډیو پورې ښه وخت ولرئ